منگلا د خان قرباغي سندره نشر که خان قرباغي 50 کاله مخکې مړ دی تا سره څه ارشیف دی چې ته راغې سندره وي ما سره څه ارشیف نشته خو د 50 کاله مخکې تاریخ خو زه بیا راژوندی کوای شم که نه ویلی شي بس وی وایه دې لیدونکو ته واپ بام ولاړه یا زنګېږې ولیلی دا رنګ دې ولې زېړ د جانانی وای څه ولډه منډه نا خدا خو صحیح شو ده کېدی شي ستا غږ د خان قره باغي غوندې نه هغوی که زه کېدی شي ستا د هغې غوندې غږ یي نو دا خو پروګرام دی وروره دی کې خل رنګ رنګ سندرې غواړي رنګ رنګ شیان غواړي خبره داسې ده ته خبرې لږ غوږ ونیسه زړګیا اوس یو سړی دی زنګ یې را وویل چې ما ته د سردار علي ټکر په غږ کې سندره نشم کا نو بیا څه کې زړګیا ته داسې چل وکړو چې ته دې دا خپل درد په ډېره حرامۍ سره وخوره نو سردار علي ټکر څنګه ورلوې زه هغه سندره غواړي خان قره باغي خو دې وویل ټکر صاحب خو به زه دستي د خپل دوست ښه ته یې وایه بالکل به زه چا زنګ را وویل ته یې وایه زه ته یې وایه ای د ډل تفتیروم زړه په یاد شي ته دې خپلي پښتونخوا د غرو زرنې ای مرد دلی امری گگیه خجازنه وی چه برده گوی دپا سفی سندونه ایز بیز کم دلندان کمایلونه ای دپی رسم جونی کایستا لگای گلونین ای دگل د تخبر جزیم زبی کمی وی د پختو دنر بچی دیهای رندام شیم لگ لگ میو مانا لی لگ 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 صبرو کا سڑے کار در کشتت لے نشی خو خبر دا سدا چی یر زمان دا واری تا داو کا کرا زمان بی خوف و تختو بیگا می اوبا لگا ولی راغلی بستڑے استو مانا خوف خوف می و تختی دو درگا زر گیا آور جو غزب ان تیرو ستازو ہے کدوم را تکڑائی وسڑے تھانا مانا بلتونو مو جوڑ کے آزا تا بلتونو آیا آکه بلتون درته ونه وایي څه وایي نشي ویلی او دا به درته وایي نشي ویلی نشي ویلی نو اوس به درته بلتون هم وایم ښځه ته یې ووایه په کشمالو کې م یا لاړ کې چلیلا ونه د بادا ونه رای غاړې چلیلا ونه د بادا سجنازه مې ملایک پورته کېنا چلی لاو نا دی بادام ایره سره اوس را لډیر ګران شوی خو خبره دا سیدا چې راځه دا بس مالک د عبدالله بخاری یو یو معمولی خبره دی وکړه بالکل دغه تسلیمې کوم یم منه مدیزا اسړې چیر ته چې یو روپۍ یو کزا ا پختون پختون چې وای هغه دا وای هغه چیر ته به مو خوري صاحب را ته پټی داسې نه شول داسې نه بس تا هغه وای بالکل دی منه ما خدا هغه وای هر انسان تا د انسان په نظر ګورم خو خپل ځان تا د خپل ځان د خپل ځان په نظر ګورم که د سل چته بنګله وي په دنیا کې مقبرې ته د مکان په نظر ګورم مولا تا وزن می ارمان یارا دیر دی پیدا گونا پخوان یارا دیر دی پیدا گونا پخوان یارا دیر مدن آخو خبر دا دا لی دون کچھ وسط دی سڑی دا نمارے دیسی کہ یارا دا سنگا چل لی اے مره یو ده سره یو ده شل کس مسندری وی مننه ده شفیق الله جان نه په ویاړي ښه چک چک وکئ ډېر